علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو ورور یم ملک نعمت. تاسو ګورئ ملک نعمت بلاګ. نن روان یم چکدرې ته. د چکدرې دا کوم موټروی چې دی د دې شوټینګ به انشاءالله کوو، تاسو سره به شریک کوو. نو موږ سره اوسئ انشاءالله. سټپ بای سټپ به راباندې ټول د چکدرې کوم موټروی هغه ګولایي ده انشاءالله راباندې ګورو. ګرانو کتونکو، امید لرم دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي. ملګرو سره مخکې شیر کړئ، بیل آیکن ووهئ، زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، سپورټ کړئ ویډیو انشاءالله مزید به راته نوي ښې ښې ولاګې اپلوډ کوو. نو ډېره مننه.